په مردان ګرس کیډر کالج داخلي انټری ټیسټ مرحله 13 ورځ سرته ورسیده چې پکې د یورپ او د میډل ایست ورسره د نور ملکونو نه شپږ سوه ډیر شو جنکو ټیسټ کې حصہ واغسته چې د دې ټیسټونو رزلټ په جنوري کې اورل کیږي. د ټیسټ په موقع د سیکورټي سخت انتظامات شوي وو. د مقامی پولیس نه علاوه د پاک فوج دستي هم موجود وي. د کالج پرنسپل جاوید سرور وینا و چې ابھی ہمارے پاس بچے آل اوور پاکستان بلکہ انٹرنیشنل کنٹریز سے جو پاکستان نیشنل وہ بچیاں بھی آئی ہیں وچ انکلوڈز آسٹریلیا انگلینڈ جاپان سعودی عربیہ یو اے ای اینڈ دبئی وہ بچے میں واپس آئی ہیں کیونکہ بچوں کی ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے پیرنٹس کی پریشانیوں کو مد نظر ہم نے ان کے لیے بہت بہترین دا کالج پرنسپل جاوید سرور وینا وچی چپدی ٹیسٹ کے کینیڈا انگلینڈ جاپان کوریا سعودی عرب عرب امارات اور دا نور ملکوں نے شپق سو دیر جنکو حصہ واغستا اور دائی ہم ویل چی ٹیسٹونو ریزلٹ با جنوری کی اور رولی کی گی. روزانہ نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل مردان ٹی وی کو سبسکرائب کرے. اپنی پسند کا اظہار ویڈیو کو لائک کی صورت میں کرے. ہمارے چینل مردان ٹی وی کو سبسکرائب کرے.